په منبر باندې بیان کوي لګیا دی دې قصه د یو کاروان کوي لګیا دی په منبر باندې بیان کوي لګیا دی دې قصه د یو کاروان کوي لګیا دی او د بر کلی ها خبره جماعت نه دی یار ساتي پکې اذان کوي لګیا دی او دا غسونو شیرونه چې د غم د زړه د کور په مینس کې شپې کوم لالیا د غرونو په سر ګرځم نشین کوم لالیا د غم د زړه د کور په مینس کې شپې کوم لالیا د غرونو په سر ګرځم نشین کوم لالیا تر نیمو نیمو شپو ورته کیسې کوم لالیا ستا دې تصویر ته ناست کیم شوګیرې کوم لالیا او رباب په لاس د هغې بام په سر سندرې وایم ستا یم ستا د کلي یو کوسې کوم لالیا دغه غزل چې ډېره مننه ژوند بس تیر شي د دردونو سره سړی خراب شي د غمونو سره رانستا مینې لیونی جوړ کړی خبرې کوم د دیوالونو سره رانستا مینې مننه یاره دا رانستا مینې لیونی جوړ کړی خبرې کوم د دیوالونو سره او ښکلې والله چې په چا زړه نشیږي لوبې کوي زموږ د زړونو سره ډېره مننه ښکلې والله چې په چا زړه نشیږي لوبې کوي زموږ د زړونو سره او په دې دنیا کې نور څوک نه خپلېږي مینه به کوم د خویندو وروڼو سره په دې مننه په دې دنیا کې نور څوک نه خپلېږي مینه به کوو د خویندو وروڼو سره او زموږ د کلي بس یو څو لیونی مینه کوي زما شعرونو سره او سودې سرمانه راشه وینه که نه یاران دې راکړو ګیلاسونو سره او دغه اخرې غزل چې د تیارې مخې ته پرده مې راوړه زری زری عمر و می راوړه د تیارې مخې ته پرده مې راوړه زری زری عمر و می راوړه جن کې یو کاسره هم مې نه و اخر په سبب یو پټه مې راوړه یوې خبرې جوړول مزه په زړه مې وړې و په زړه مې راوړه پټولا لارې مې جوړلې ورته ستا د بنګړي یوه ټوټه مې راوړه مړه دې خلکو ته احساس نه کېدو خسې ړندو لایینه مې راوړه مړه دې خلکو ته احساس نه کېدو هسې ړندو لایینه مې راوړه مانه د ژوند نوې نامه هېره وه ای چې تر څو هغه زړه مې راوړه او سهېسه لار کې شړنګا کوله چې دا مات شوي زړه قصه مې راوړه سهېسه لار کې شړنګا کوله چې دا مات شوي زړه قصه مې راوړه دغه په امن پسې اوبه شعره چې سرې سترګې ازمریان شي د امن لیونو راپاسه یو روان شي د امن لیونو سرې سترګې ازمریان شي سریستر کې از مریان شه د امن لیونو را پاسه یو روان شه د امن لیونو او ستاسو د خواري په خدای نه ګوزي بيزايا یو ورځ به کامران شه د امن لیونو